سره لدی چې حکومت د کابل ښار له واټونو د سوالګرو او فقیرو خلکو د راټولولو کمپاین پیل کړی، خو لا هم د ښار په واټونو سوالګر او پوشاک کارونو بوخت ماشومان لیدل کېږي. ورځې سل یا نیم سل ګټمه او کور ته وړمه، زموږ مشکل پهلومه، پلشي کومه په خپله. دغه د میوې کراچۍ کار کوو او دا سل یو نیم سل په ورځې پاتې کېږي، په دې زموږ چاره نه کېږي. زه کابل ټولم، د میاشتې دوه نیم زره روپۍ ګټمه. پلار مې مړ شوی، یو ورور مې ده، یو مور مې، یو زوی مې. پلار مې هغه ده، کور کې مریض ده، پروت ده. زه خپله کار ته مجبور یم، د ګټ والا څوک نه لرم کور کې. زه خپله مجبور یم که کار وکړم. څه کار؟ بوټ پالیشي. سل یو نیم سل. دغه وضعیت عام ښاریان له ستونزو او اندېښنو سره مخ کړي او نیوکه لري چې له دې وضعیت نه نور په تنګ راغلي دي. دوی وایي اکثریت یې کسبي سوالګر دي او د کار په جریان کې دي دوی پیرودونکو ته مزاحمت کوي. بس دلته موږ میوه خرڅوو، بس دلته بس دا ماشومان دي، همدای بزنس جوړ کړی دی. بس وروره ګله، ګرځي را ګرځي، بد نه خریداران پرې دي او دلته ګرځي را ګرځي، په موږ باندې کارونه خرابه کړي دي ټول. او دلته دا خیرات خواره چې دي، دا ډېر موږ ته مزاحمت کوي. په دې چې دوی یو دانه مشتری دلته راځي، ټول ورپسې منډې وهي او مشتری په عذابېږي او د دې نځي بېرته بیا نه راځي دلته. او دوی د دولت نه موږ دغه تقاضا لرو چې دوی راټول کړي او دوی ته مکتبونه، درسونه زده کړي او کوم یوې چې بېوزله دي هغوی ته د کار زمینه ورته مساعد کړي. د یونیسف د معلوماتو په اساس د کابل ښار په واټونو کې 6000 ماشومان پر سړکونو باندې کار کوي او ښایي راتلونکي کال دغه کچه لوړه شي. یونیسف په خپل راپور کې ویلي چې له افغانستان سره به راتلونکي کال کې د نړیوالې ټولنې مرستې 38% راټیټې شي.